السلام علیکم دوستانو، خدای دې وکړي چې ټول به راته روغ او جوړ یاست. دوستانو، د ډېر وخت وروسته یو ځل بیا را حاضر شوم. لږ څه مصروفیتونه وه، په ډېر وخت مې ویډیو نه وه جوړه کړې او اپلوډ کړې مې نه وه، نو نن مې بیا داسې ویډیو جوړه کړه. دوستانو، اوس مې اپلیکیشن کې کار شروع کړی چې څنګه کوئ سو اپلیکیشنان جوړ کړو. نو دوستانو، زه نن تاسو ته یو خوندور درې اپلیکیشنونه ښیم چې لومړی یې ډېر ښایسته اپلیکیشن دی، تر څنګ یې دوه نور ډېر ښه اپلیکیشنان دي. خو د دې سم مطلب دا دی چې تاسو که څوک غواړي چې اپلیکیشن زده کول یا جوړول غواړي زده کړي، بیا یې ګوګل پلی کنسل یا پلی سټور ته پورته کړي، پبلش یې کړي او د هغې د لارې خپل ایډمو کې پیسې یا عایدات جمع کړي. ډېر اسانه او ډېر ښایسته طریقه ده. زه انشاءالله تاسو کمنټ یا میسج راته وکړئ، زه درته په هغه اړوند ویډیو هم جوړوم چې څنګه کولای شو موږ کوډلر کې اپلیکیشنان جوړ کړو. نن مې دوستانو ویډیو درته جوړه کړې ده، د اپلیکیشنان به تاسو پلی سټور کې ښکاره کړم. دوستانو، لومړی که چیرې تاسو زما چینل سبسکرایب کړی نه، زما چینل در سره سبسکرایب کړئ او په څنګ کې د ګنټې نشان در سره ووي، تر څو زما هره ویډیو تر تاسو پورې ورسیږي، او ویډیو ته لایک او کمنټ هم ورکړئ. نو دوستانو، راځو د ویډیو په لور چې ویډیو وګورو. دوستانو، لومړی به تاسو راسئ، زه اپلیکیشنان پلی سټور ته ځمه. پلی سټور کې به تاسو اپلیکیشنان سرچ کړئ، لینکونه یې هم زه درته درکوم. د ویډیو په ډسکرپشن کې به تاسو ته د درو سرو اپلیکیشنانو لینکونه پراته وي، تاسو د هغه ځای نه هم کولای شئ کې ډاونلوډ کړئ. لومړی اپلیکیشن دوستانو د شمشاد ټی وی په نامه دی، شمشاد ټی وی. تاسو وینئ دوستانو په دې سر کې، دلته به زه درته ښکاره کړم یو منټ دوستانو. په دا ځای کې دوستانو دغه دی شمشاد ټی وی. په تاسو چې کله په دا باندې کلیک وکړئ دوستانو، دلته ګوره ډېر د شمشاد تلویزیونان راوړي. دغه کم ټی وی چې ما درته جوړ کړی دی یا دا کم اپلیکیشن، هغه هم دغه اپلیکیشن دی دوستانو، دا اپلیکیشن دی. تاسو وینئ لاندې شمشاد ټی وی لایو لیکلی دی. دغه اپلیکیشن دی، ډېر ښایسته اپلیکیشن دی. تاسو انسټال کړئ شمشاد ټی وی فور لایف ډول دی پکې. چې کله تاسو دا اپلیکیشن وکی کوي، تاسو وینئ دوستانو سایز هم ډېر کم دی او ډېر ښایسته اپلیکیشن دی. تاسو دا اپلیکیشن انسټال کړئ او بیا وروسته اوپن کړئ، زه درته ښکاره کوم، انسټالوم یې هم درته. او بل دوستانو، دلته چې کله لاندې راښکته شئ، داسې لاندې راسئ، په دې ځای کې درې اپلیکیشنان نور دي. د دې زمې مطلب هدف دا دی که تاسو وغواړئ چې اپلیکیشن زده کړئ یا جوړ کړئ، تاسو راسئ دوستانو. په دې کې وینئ لومړی اپلیکیشن، دوهم اپلیکیشن دغه دی چې ما دا ګیم جوړ کړی دی، او دا دوهم اپلیکیشن دی. دریم اپلیکیشن دا کلکولیټر دی، دا دی دریم اپلیکیشن. یا څلورم چې دی بیسټ فوټو ایډیټر په نامه دی. دوستانو، که تکلیف نه وي، دا در سره ډاونلوډ کړئ. دا درې اپلیکیشن هم تاسو وګورئ چې دا ما څنګه جوړ کړی دی او څنګه ډیزاین باندې دی. تاسو دا در سره چیک کړئ او بیا وګورئ. ډېر ښه اپلیکیشنان هم دي، انشاءالله ستاسو د استفادې وړ دي. نو بیا به کثیر تاسو غوښتل، هغه ویډیو به هم درته جوړه کړم چې څنګه تاسو کولای شئ چې اپلیکیشن جوړ کړئ. زه راځم دا شمشاد تلویزیون انسټالوم موبایل کې، بیا تاسو ته ښکاره کوم چې په لایو ډول څنګه کار کوي. دوستانو، تاسو وینئ شمشاد ټی وی لایو ما انسټال کړئ، زه اوپن کوم. چې تاسو کله اوپن کړئ دوستانو، داسې صفحه درته راوړي تاسو ته. په دې صفحه کې دغه عموماً شمشاد ټی وی دغه لایو صفحه ده ټول، دا بس چې دا باندې تاسو کله کلیک وکړئ، چې تاسو کله په دې صفحه باندې کلیک وکړئ، اوتومات تاسو ته د هغه د ټی وی لایو چینل درته پیدا کوي. تاسو انتظار سي دا دی راوړي دوستانو. تاسو وینئ دا دی هغه چینل دغه راوړي. تاسو به دوستانو په دغه ځای کلیک وکړئ. تاسو داسې وینئ انټرنیټ لږ سلو دی، زه درته کلیک کوم. دوستانو، تاسو وینئ دغه چې کله تاسو کلیک کړئ، دا لایو روان دی په دې ځای کې، اوس پلی کیږي. لږ څه وخت غواړي ځکه نیټ سلو دی، کنه نیټ نه سلو، ډېر زیات سپیډ پلی کیږي. دا د شمشاد تلویزیون لایو دی، همدا اوس یې تر تاسو لیدلی شئ. دوستانو، تاسو د دې ځای نه غټولی هم سئ، مکمل سکرین ته چینجولی سئ. چې تاسو دا کله کلیک کړئ،
زبک زما دا د شمشاد تلویزیون دغه شمشاد دغه چې ما تاسو ته ښکاره کوي همداسې دوستانو تاسو کولای شئ چې په دې کلیک وکړئ دا لاندې درې اپلیکیشنان هم در سره ډاونلوډ کړئ په دې کې کوم ډیزاین چې هغه ډاونلوډ کړئ ګورئ داسې د عکسو تاسو وګورئ هغه د شمشاد کومه خپرونې چې دي هغه هم پکې راځي په دا ځای کې دوستانو د دې ځای نه تاسو دغه درې سره ډاونلوډ کړئ هغه ډیزاین تاسو دې زده کړئ که مونه زده کېدی ما ته ووایس او که چا غوښته چې اف کریټر یا اف جوړ کړي ماته دې وایي زه ورسره مرسته کوم چې تر خپل وسه پورې مي نو دوستانو په دې کې تاسو وینئ ما دا کلکولیټر جوړ کړی دی ډېر ښایسته کلکولیټر دی او تر څنګ یې بیسټ فوټو ایډیټر دی دا هم ما پکې جوړ کړی دی دا دی او تر څنګ داس ګیم دی دا هم ډېر ښایسته ګیم دی تاسو انسټال کړئ انشاءالله ډېر ښه ګیم دی او راتلونکي کې انشاءالله دوستانو ډېر ښه ښه اپلیکیشنان درته جوړوم دوستانو خدای دې وکړي چې ویډیو مې خوښه شوې وي او تاسو زما د آیفون درسره انسټال کړئ دومره نیټ نه غواړي صرف وی ام بي نیټ غواړي دا درسره انسټال کړئ دوستانو او تاسو وګورئ زه به درته اف کریټر اړوند ویډیو هم جوړه کړم چې څنګه کولای شو چې موږ اپ جوړ کړو یا اپلیکیشن جوړ کړو دوستانو ښه وخت ولرئ ښې چارې د الله په امان